بلی یو مسئلہ چې کم سوشل میډیا باندې دو ورځو کې چلیږي چونکه خلک ماته ډیر وایي نه ځکه ما وی چې حساب دی وضاحت وو یو وهابی دی غیر مقلد وهابیانو کار د دې چې انتشار پیدا کول خلک مشوش کول اترکته شلی شلکته تروی دی ہوئی اته دی یار درې طلاق درې دی ہوئی چې نه یو طلاق دی انتشاری پیدا کړي د زیر خبره امت کې اختلاف اوس یو نو کلیپ ریکارډ کړي سر دې د برخه ماته شهرت ملو شي الکه نه شهرت هنر دې د طریقې دی هغه بل طریقې اختیار کا چې سم وو مشهور شي نغې کې دا ویلې دي چې کم سره د اختر روزي نه مخ کې سب کیفیت ته روکی د غصب کیفیت تر نه کیږي صحیح ده کنه دا مسله به انکړي او سوشل میډیا مې وایره شي کسان باندې ډېر تاسو کوي نو یو حدیث دی د سنن ابي داود حدیث نمبر 1609 حضرت عبد الله بن عباس رضی الله عنهما د غیر ویده دا حدیث ته بیانو به د تخیم شي مسله غلطه بیان کړی ده غفر میچی قال فرض پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلو فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم زکات الفطر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صدقه فطر فرض کړو طهره للصائم من اللغو والرفس د دې لپاره چې دې سره د روژدار د فضول اور د لغو خبرونه دې ته پاکي حاصل شي یو اور دیم وطعمه للمساکین اور دې لپاره چې دې صدقه فطر کې غریبانو لپاره یو قسم ته خوراک هم دي ته ورته پیسې ورکه غوړ سره کوړه وړه وړي چې دې داشې زونه راو بیا فرمای من اداها قبل الصلاه چا چې د اختر موزنه د صدقه فطر مخکې ادا کو فیا زکات مقبوله دا د سیده لکه مقبوله مقبول زکات ومن ادا بعد الصلاه او چې کم سړي د اختر موزنه پس ادا کو فیا صدقه من الصدقات دا د سیده لکه صدقات او صدقه وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی حدیث کی دا فرمایلی چې چا د موزنه مخ کې ادا کو دا ټیک دی مخ کې ادا کی دل لس ورځې مخ کې دی شي شل ورځې مخ کې دی شي او اولی روزه باندې هم کې دی شي البته احناف او پنځمنه فقها او پنځمنه اختر نه مخ کې هم صدقه فطر ورکول جایز دی خو مکرو دی کچا صدقه فطر وکړو ټیک دی خو کراحت ته پکې ثواب ورته ډیر نه ملوي کی د سینې دی کول پکال رمضان مبارک بالکل صدقه فطر ورکول جایز دی اور اخیره حدیثه ده چې د اختر موز نه مخکې مخکې غریبانو ته صدقه فطر ورګه چې غ خپل ضرورت پوره کړي او که اختر د بعدې ورکه بیا درمه صدقه فطر واجب دی ورکه ای بي د صدقه فطر ساکي کیږي نه خو چې کم ثواب د اختر موز نه مخکې ملويږي غدر ته نه ملويږي اوس شکل ته دافت به غلط بیان د وکړو چې اختر موز نه مخکې ورکول په کار دي کدي نه مخکې چور کول نه کیږي نه خو باندې چې اختر موز نه مخکې تور ته صدقه فطر ورکو بازار باندې غبه کپڑے کمزې جوړي بوتان وسب کوي کپڑو وسب کوي درزی وسب کوي د یو دوه غنټو کې درس ځان ته کولی شي یا غته وړو نشته وړي نشته چيني نشته تور دي چې صبر وکړه روزي درکون چې لګو تندو مړ شي به خبر تا پیسې اوسه خبر باندې ورته کېدو دا کومه مسله ده نو په دې مسله باندې هم ځان پوي کې اولی روزینه تر اختر مونځه پورې کم ټایم کې د صدقه فطر ورکو جایز دی بالکل ثواب درته ملوي اور غي باندې دادې هدايه جل اول سفر صفه 228 به نقل کړی دی والمستحب ان يخرج الناس الفطره مستحب دادی چې خلک صدقه فطر ورکی یوم الفطر په اختر ورځ باندې قبل الخروج الى المصلى اختر مستترونه مخکی مخکی بیا مخکی سوی فان قدموها على يوم الفطر جازا کدا اختر ورځ نه مخکی ورکه بیا هم ټیکتا او دلیل ور مې څه پیش کړي لانه ادى بعد تقرر السبب ولي چې کوم سبب دی غاصه بیت شوی دی فاشبه التعجيل في الزکات لکه څنګه زکات ایڈوانس ورکول جایز دی دسې صدقه فطر ورکول هم جایز دی یو مثال باندې ځان بوي کی یو سړی دی غاصه زکات په یکم رمضان باندې ورکی هغه د فیصلو کې را رقم یکم رمضان مخکې زما د ګوندې ته تکلیف دی ز په یکم شعبان باندې ورکو جایز ایڈوانس زکات ورکول جایز دی ولی صاحب نصاب خو دی کنه سبب خو موجود دی کنه دغه رنګ صدقه فطر هم چې کله د روژې کې په کمې ورځ باندې ورکی سبب موجود دی صدقه فطر ورکول جایز ځوان په دې خبر مې تاسو پوه شو شي ندی وجنا علماء نه تاسو کول په کار دي چې کومه مسله مخې ته راځي نو ان شاء الله دې سره به الله پاک مسائل اسان کړي او موږ ان شاء الله صحیح لار باندې مزل کوو